موږ ته خبرې د ګلشن مکوه، موږ د هغه وطن میرمنې یو چې له خدای راکړي حق نه د محرومیو ساندې وایو او ځو. موږ پوهیږو چې مزل پاتې دی او تر منزله رسېده به کوو. موږ ته خبرې د ګلشن مکوه، موږ د هغه وطن میرمنې یو چې له ډېرو ډېرو تورو شپو څخه پس د امیدونو دنیاګۍ جوړوو. په خپلو مټو او پر خپلو لاسو خپله نړۍ جوړوو. موږ ته خبرې د ګلشن مکوه، موږ د هغه وطن میرمنې یو چې هرې لسیزې نه پس زموږ ودان کورونه ونړیږي، زموږ د ژوند برخه تالا ترغه شي او موږ یې بیا بیا جوړېدو لپاره هڅې کوو. موږ ته خبرې د ګلشن مکوه، موږ د هغه وطن میرمنې یو چې د مارچ اتمه زموږ د ویر ورځ ده، زموږ ښوونځي بند دي او وایي دا د تقدیر ورځ ده. زما سلام دی د افغان په نجونو چې ساندې ساندې ډکې ډکې سترګې نه سوه ورځې پس هم د دوی تقدیر او تدبیر چا ور معلوم نکړ، رونیې مفهوم نکړ.